سوشل میڈیا باندې کار کول دا څنګه دی مطلب یوټیوب انسټاګرام ټویټر فیسبوک وغیرہ استعمال لدی څنګه دی نو چې څومره سوشل میڈیا افلیټ فارمز دی بالکل جاهز دی دومره خیال پکې وساته چې تا نه ګناه پکې نه کیږي یعنی بد نظر نه کیږي میوزیک وغیرہ دا غینه پکې ځان ساتل شي نو چې څومره حد درجه ته کول شي د دین اسلام خدمت پکې وا بالکل جاهز دی ستاره پاره ځکه دا خو د اغیار پروډکټس دی نو کچری مسلمان پدې کې شامل نشو نو اغیار تبه د اغیار سیس پاتې شي او مغوی پکې مخ پړوان دی رواني مسلمان مغلوب پاتې شي نو مسلمان لا پکار دی چې دغه سره ځان ټچ وساتي څومره ارسه چې دی د ملګری چې څنګه کو انسټاګرام دی کو یوټیوب دی فیسبوک څومره ارسه دی نو ته پکې ګناه اندیشې نه وي نو بالکل په هر یو کې ځان هغه منسلک وساته هر یو کې ځان دونه مخکې کا چې ته په اغیار له شکست ورکې د دین خدمت په وکړه د دین اشاعت په وکړه نشر اشاعت ته پاره ته استعمالوه